السلام عليكم. دي أريانا تلفزيون كل كرتون كده. دي أريانا تلفزيون سخا من النكو دي ممكن دي كيف كيف من السبي من أنا خالة وسي باي باي. أنا تلفزيون ستيرة من أنا كوش تاني سلام شير زي سابتاز تاوستاز طول كرمندان تاوستاز تلفزيون لاري طول أبوان ولستان سلامنا نيكيلي بيرزويني وهم په دې هیله چې ټول روغ جوړ خوش خوشحاله به یاست. زه احمد د کندهار ولایت نه د یو تن د ټي ټوینټي ورلډ کپ مینهوال یم او ډېر خوشحاله یم چې تاسو دا ټي ټوینټي ورلډ کپ په اریانا چینل کې خپروئ. ډېره مننه. سلامونه او نیکې هیلې د اریانا تلویزیون لیدونکو کارکوونکو ته چې د 2022 شل ورځ نړیوال جام موږ ته په ژوندۍ بڼه نشروي، او په خاصه توګه مننه کوو له شهزاد صاحب څخه د افغانستان د بریا په هیله. ژوندۍ دې وي افغانستان، ژوندۍ دې وي د افغانستان ملي ټیم، او ژوندۍ دې وي نجیب الله ځدران. سلام د اریانا تلویزیون ټولو کارکوونکو او شیرزاد صاحب تاسو ته. متین خان یم، د هلمند ولایت څخه تاسو ته پیغام پرېږدم. ډېر خوشحاله چې اریانا تلویزیون موږ ته نړیوال جام او د افغانستان لوبې په ژوندۍ بڼه خپروي. ډېره مننه. زنده باد اریانا تلویزیون. السلام علیکم. دی اریانا ټلویزیون څخه ډیره مننه چې د 2022 کال د ورلد کپ لوبې په ژوندۍ او قانوني بڼه خپروي. السلام علیکم. سلامونه کوم د اریانا ټلویزیون ټولو همکارانو ته. سلامونه کوم، خدای هم راوله خیاس په خیر. شهزاد صاحب ته هم ځانګړي سلامونه کوم او ستا همکارانو ته هم سلامونه کوم. مننه ستاسې لموږ ته د 2022 نړیوال جام لوبې په ژوندۍ بڼه نشروئ. دا زما انډیوالان دي، موږ په ایران کې زندګي کوو. تیاکا تا لوبو نه خوند اخو په ژوندۍ بڼه تاسو لوبې راته نشروئ. ډېر خوند کوي، خو بدبختانه چې زموږ لوبډلې لوبې ډېرې لغو اعلان شوې. دا زما ملګري دي، زما همکاران دي په ایران کې مسافر دي. ځوانانو تاسو څه هیلې؟ افغانستان زنده آباد. تل دې وي افغانستان، ژوندی دې وي افغانستان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلیمان لایق یم د روزګان څخه. ستاسو خپرونه همدا شیبه ګورم. ډیر خوشحاله یم، ستاسو د معلوماتو څخه هم خوشحاله یم. مننه کوو د اریانا ټیم څخه نړۍ مننه کوو زموږ لپاره د کرکټ نړیوال جام شل ورځې سیالۍ په ژوندۍ توګه نشروي. د افغانستان د بریا په هیله مننه.